الله رب العالمين بدين جسوب قربان شنو ده مرنا ده غواري الله يبل أحياء عند ربهم يرزقون نجوان دي الله لرزق ورقائي الدنيا ده جوانا ولا الله بهترين جوانا كم ورقائي بدي قبرك خستا جوان ولا ورقائي جغيتا ده برزق زندگي ولكي ولكن لا تشعرون الله يتاسب النبو يغي ورد خستا جوان ولا ورقوم الشهيدان لنصورت الله بدين بنزان قربان كي عبد الله بن تامر رضي الله عنه قربان شو الله بدين باني خو ډیر لوی انقلاب برفاق عام خلق ټول مسلمانان شو ایمان یې راوړ خلق سوچ وکړه چې ګوره دا عبد الله بن تامر یې پس مړک ولی مړک او ګوره د چې دا بسم الله ورب الغلام ویل په دې جمله کې څومره زور او څومره طاقت و معلومیږي چې د غلام د غلام د رب چې دی نو ډېر کمالاتو والا رب دی لہذا بدر رب بن ایمان رول الغواڑی نو خلق اس عام خلق چو غیست صرف دا بادشاہ وزیران مشیران دا غج کم عمل و غی پاتی شو پا خپل زول دین یہودیت بانے او نور خلق طول اس نصرانیان شو اسلام قبول حق دین ایمان دا اللہ نو بادشاہ تے اوڈر لوی لانجا جوڑا شو او بیا علماء لیکلی دی چې په دغه زمانه کې دا زو نواز بادشاہ ما تاسو ته ویلو کنه زو نواز دا ډېر ظالم سره او دیم يهودي و دته چې کله پته ولګیدا چیرا حالات خدا سی شوی دی ولدر زان سر فوج را روان کو او راغی د نجران طرف تا نجران بچا تی وی چې دا خلق زوج نم او په دلارو کوسو کی او خدود غټ غټ کند و کنستلې دغلونه و کنستل او باقی ورونه بلک او فوجین ته ول چې سوک مرضی ک نر دی کو خز دین ته پوس پته کو چې بادشاہ په دینی کدا غلام په دینی نو کوڅوک د بادشاہ بدین وغه پرې دی او کوڅوک د غلام بدین نو غون دی ورته ورته وای نو خلک یې ورته ورو غرزول او مسلمانانو هغه ورته غاڼه کې خدا خدا الله دین یې پرې نه خود د الله په دین یې ځانونه قربان کړو او په دې قران کې الله رب العالمین د دې ظالمانو تذکره په داسې عجیبو الفاظو کړې ده چې والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل اصحاب الاخدود الله قتل لكريش وجلش النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود أو وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد ده دي خلقه قنا سوا قنا إذا وجب الله بني إيمان روڑا بس دقى انتقامي دي غستا شده مؤمنانو پا الله إيمانو دي ظالمانو پا دي إيمان بني بدشو كان دي وتوقنشتي وورتي ورغرزوال وندي بوركي وسوزوال دي قنا سرب دقى او الله رب العالمين فرمایي ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق اغه خلق چې مسلمانان په فتنه کې واچول امتحان کې واچول مسلمانان له تکلیفونو ورکړه او د مرګ نه مخکې الله ته توبه ونه ويستا نو الله وي فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق الله بوله د جهنم سزا ورکړي او د اغه ور سزا ورکړي چې هغه سوزون کې ور دی ګوري انسان پس انخلي کلک داسی ور دے نو اللہ پر دیر دو خوشی او پر سخت الفاظو کی دا خلق یاد کرے دے چی دا مومنان اسو زولی او پور کی او بیا علماء لکلی دی چی پدی کی و عجیبا واقعا دا وشو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پدی حدیث کم فرمائی لی دی چی و زنان رالا و دا غیسر او معشوم و بغیق نو چی دی ور تے او کتل او بیدی خپل بچی تا او کتل نو داسی غریب ویری دا بیدی خپل بچی خپا شوا ولغی ول دمکی ور لچګت دی د بادشاہ دا دین نخ پلې او د غلام د دین نه نا وړي نو دا بچی بدن دی ورته ورزو نو بس بچی تراونی وغه ته ورته ورزو ډیر زیات خپش ولغ بچی او ته الله د دی ور نه ګویا نه کو خبر یو ته شروع کړ ول امور دی ول جیا امه ای زما موري اصبري فانك على الحق صبر کو ګوري ته په حق باندې او دا ور چې تاسو په ظاهر کې ور خکاری او دا سوزول کې دا په حقیقت کې جنت ته غوړې راو دانګ دی ور بس خور ته ورو دانګ لغیم ټول د الله بدین باندې ځانونه قربان دا سي مؤمنانو غوړې ښا مونږ چې چا مرید دم کیم راغلن ور څه بم پرخي غوړې زمونږ مسلمانۍ خو ډېره زیاته کمزورې ده الله دې سي امتحانات مونږ باندې نه راولي غوړې ډېر ګران کار دی په خلو ویل دا ډېر سان دی خدای الله دین د پر ور ته دانګل دا ډېر انتهایی ګران کار دی په عمل کې راوستل او د دې عملی مظاهره کول دا ډېر ګران کار دی الله دې سي امتحانات مونږ باندې نه راول او کور باندې راي ورینو الله دې تکلک کی
الله اندو تکلک نو زنانا سره د خپل بچی ورته پرې وتا ټول قوم ورته ودانګل خود الله رب العالمین دین پرې نو خود او دغه ظالمان س